د سوارله سوا دریم کال د خونیس کال د اسلامي امارات د چارواکو د لور د اماني لیسې کې د زنګ وهلو سره پیل شو خو سږ کال بیا هم افغان جونې له شپږم ټولګي پورته ورته د زده کړو اجازه ورنکړل شوه پوښتنې دا دي چې ولې اسلامي امارات افغان جونو ته د شپږم ټولګي پورته د زده کړو اجازه ورنکړه دوی وایي چې په دې برخه کې لا هم په ستراتیژیک پلان او نصاب باندې کار روان دی خو لا روښانه نه ده چې انجونې به څه وخت خپلې هیلې پوره کړي او زده کړو ته به ستنې شي په سړو سیمو کې د څوارلس سوه دریم ښوونیز کال پرانیسته داسې مهال وشوه چې له څه باندې دوه نیمو کلونو راهیسې له شپږم ټولګي پورته ښوونځیو ته د نجونو د ورګرځېدو لپاره اعلان شوی امر ثانی نه دی رارسېدلی چارواکي د نجونو ښوونیز تړل کېدل لنډمهاله پرېکړه بولي او د نصاب نه بشپړېدا تر څنګ هغه طرح هم وروستۍ نه بولي چې له مخې له شپږم ټولګي پورته زده کوونکو نجونو ته د زده کړو اجازه ښایي ورکړل شي دا عصري علوم زموږ ستاسې د زندګۍ ضرورت دی ضرورت ورته لرو زموږ تاسې د ژوند اول د دې ډاکترانو خبره به راواخلو زموږ تاسې د علاج په رابطه د طب الیاس همسایګانو ته محتاج یو زارۍ ورته کوو هغه بیا ویزې نه راکوي بیا چې ویزې راکوي یا په یو چل ول په رشوتو باندې ځان په بارډر باندې تیر کړو بیا مالته شل ځای پولیس راګرځي شل ځای مو بې عزته کوي پیسې راڅخه اخلي نو تقریبا هر اونۍ مختلف مجالس د نصاب په برخه کې کیږي او کوشش دا کوو چې په دیارسه کې هغه خپلو زده کړیالانو ته هغه که ذکور دي وناس دي داسې یو نصاب ورته هغه کړو چې د هغوی هم د دین په درد وخوري او هم د دنیا په درد وخوري چارواکي پر دیني زده کړو سربیره عصري زده کړې له نړۍ سره د سیالۍ او پرمختګ لپاره جدي اړتیا بولي او ټینګار کوي چې سرپرست حکومت د یادو زده کړو پیاوړتیا او پراختیا ته ژمن دی دوی هغه ادعاوې او تورونه ردوي چې ګواک سرپرست حکومت د عصري زده کړو مخالف او په سیستماتیکه توګه یې د تضعیف هڅه کوي ملتی که بی علم باشد همیشه محتاج دیگران خواهد بود در صورتی که به دیگران محتاج باشد هیچگاه مستقل شده نمیتواند هر روز به هر چیز به دیگران محتاج خواهد بود به تداوی خود به دیگران محتاج می باشیم به زراعت خود به دیگران محتاج می باشیم به تعلیم و تربیه خود به دیگران محتاج می باشیم از این خاطر اگر ما می خواهیم به حیث یک ملت مسلمان متعالی و مترقی و مستقل در جغرافیای دنیا زندگی داشته باشیم به این ضرورت داریم که باید با علوم معاصر با تکنولوژی معاصر نیز دسترسی کامل داشته باشیم که من که دولس ضروریات پورا کو د دې لارې نه پورا کولی شو که من که دولس نه دفاع کو د دې لارې نه کولی شو که من که دا نظام ساتو د دې لارې نه کولی شو که موږ د نظام نه دفاع کولی شو د دې لارې نه کولی شو که زموږ عصري میدان کمزوری نه بیا به هم دغسې صورت حال لکه پنځه څلوېښت کاله چې تیر شو نه هم د ځان نه دفاع کولی شو نه هم د سرحد نه دفاع کولی شو نه هم د جومات نه دفاع کولی شو نه هم د مدرسې نه دفاع کولی شو نه هم د واده نه دفاع کولی شو نه هم د جنازې نه دفاع کولی شو دا خبره انتهایي زیات قابل فکر ده قابل غور ده په ورته مهال د ټولو سره سره د پوهنې وزارت ټینګار کوي چې زده کوونکي د افغاني فرهنګ په چوکاټ کې ثانوي زده کړې وکړي د ښوونځیو زده کوونکي که څه هم د نوي تعلیمي کال له پیله خوښ دي خو له سرپرست حکومته غواړي چې د دوی تر څنګ په ټول هیواد کې نجونو ته هم د تعلیم او تحصیل اجازه ورکړي نظر من درباره از اینکه مکاتب دخترها بسته است چون این نظر سیاستمدارا است و کار که باید سیاستمدارا کنه نیست که باید یک مکتب اعلام باشه یک مکتب باز باشه تا قشر جامعه با پیشرفت بره نباید به عقب برگرده دا په داسې حال کې ده چې په تېرو دوه نیمو کلونو راهیسې په ملي او نړیواله کچه له غوښتنو سره سره سرپرست حکومت لا هم له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو پرانیستو په تړاو پرېکړه او طرحه نه ده وروستۍ کړې سرپرست حکومت ټینګار کوي چې د مناسب چاپېریال او د شرایطو له برابرېدو سره به د نجونو پر مخ ښوونځي او پوهنتونونه پرانیزي خو لا هم دا معلومه نه ده چې دغه طرحه به څه وخت بشپړېږي او نجونې به څه وخت زده کړو ته ستنېږي